In the name of Allah, the Most Gracious, the Most Merciful. Assalamu alaikum. Nan zamung the discuss kolo topic the immunity. The new chapter the aikamung was sawayu immunity. Immune system bawayu the human. Chikam defense system the kam che zamung the body help kam waktunu ki kai. Kala chi jarasim body ta razi nu manakai ya ka jarasim entry wahi beyum the body na pakhpala khatmai. The ka defense system the awdaghe bamung mukhtalip layers aw line na wayu. The definition among some coach immunity says the immunity is the ability of an organism to resist microorganism or pathogen, eliminate cancerous cell and also scavenge the dead cell. That three karuna kai. Yo khuda zamusra pathogen. Pathogen sa ta disease causing organism. Chikam organism disease kas kai zamung da para kam virus khatarnak ti kam bacteria khatarnak da. Agi ta mung sawayu pathogen. Nachi pathogen resist kai body ta entry na pridi. Ya ka pridi no pa body ki khatmai. Numunga wayu chida pathogen resist kai dwem number cancerous cell chidi. اگر سکی اگر ختمی د باڈی نه الیمینیټ کئ او تل نمبر کی جدا کم کار کئ اگر کم چی اولڈ یا ڈیڈ سیلی اگے انگلفمنٹ کئ اوغه د باڈی نه بهر کئ نو دا د ایمیون سسٹم یا د ایمیونیټی کار دے تے تم ایمیون ریسپانس ہوم وایو او کم برانچ کی جدا سٹڈی کو اگے تے ایمیونالوجی وایو بیا مو وای چی مینز اف ڈیفنس کم یو دے کم ڈیفنس کم کم مینز دی نو فرسٹ لائن دے سیکنڈ لائن دے او تل لائن دے बस पमुंग यो यो पदी की पेज नु ननली लेक्चर की बमुंग फर्स्ट लाइन नु पेज नु बिया बमुंग पबल लेक्चर की सेकंड लाइन हुआ यु नु पाई की भैया द्वाण हुआ यु पूरा या भाई प दो लेक्चर की हुआ यु सेकंड लाइन अब या थर्ड लाइन हुआ यु चैप्टर की चकम डिजीज या बा हुआ यु दर सलोरो लेक्चर हो चैप्टर दे मींस ऑफ डिफेंस के मंगा फर्स्ट लाइन शुरू कुछ फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस शे दे द फर्स्ट लाइन अगर डिफेंस दे चे फर्स्ट जे फोरुंबी पेरकला माइक्रो ऑर्गेनिज्म राजी او د کم ډیفنس سیستم سره انکاونټر کی یعنی رومبای واسطه د چا سره راځي اقه فرست لاین ډیفنس دی زموږ سره په دې کیس کې فرست لاین ډیفنس دی یو خدای دې د دوه امپورټنت پوینټ چې فرست لاین ډیفنس په همیشه نان سپیسیفیکي یعنی دا به د یو ارګانیزم د پاره نه خدای بر ټولو د پاره د وایرس د پاره د بکټیریا د پاره سپیسیفیک په چا د پاره نه دویم نمبر دا به انیټ ایمیونیټی کاس کوي انیټ ایمیونیټی دا به انیټی انیټ مطلب دا چې دا بای برتی دا به زموږ سره پیدا شوی په وړو کې به په غټ کې به په هر چا کې به لکه دې کې سکن نن سکن خو د وړو کې مې او د غټو مې نو موږ وای دا بای بر پراپرټی د زموږ فرسٹ لائن آف ڈیفنس چې دا دې کمپوننٹ چې موږ وایو نو کمپوننٹ سی سو دی مین پکې سکن دا فرسٹ لائن بار نه چې جراثیم راځي نو زموږ لدا پروټیکشن چا را کړی دی زموږ سکن دا سکن نوې انټیک په دې شکل کې نوې نو جراثیم خو بلډ ته رسیدو نو بارو له قدرت سی یو لیر یو دیوار یو تکړه دی ټول چی سمتا چې ته موږ سکن وایو خو په ځنی ځنی ځینو کې بیا سکن کې سوری دی لکه پوزا دا نو په پوزا کې ولې بیا فرست لائن ډیفنس نور جوړ کړی دی په خوله کې ولې نور دی په غوږونو کې ولې نور دی د میچازو په نالۍ کې ولې بل ډیفنس روخ کړی دی نو یو یو دی وایو د ټولو نه مخکې دا هم په داسې درېو ټاپیکو کې وایو سکن به جدا وایو او مین کمپوننټ سکن دی سکن نه بعد کې به ډایجسټیو سیستم وایو چې هغه د دې کې سهل کوي کوم پروټۍ کې خوراک کې وخورو جراثیم او ریسپایریټری سیستم به څنګه هیلپ کوي بیا به وایو او دا نور چې دا به د ادرس په شکل کې وایو لکه غوګونه پوزا سترګي دا به مو ادرس کې وایو پوزا خو په ریسپایریټری کې وایو خو په ادرس کې به غوګونه وایو سترګي به وایو او یورینری سیستم به وایو سکن تی شروع کو د سکن دو کمپوننټي یو خو سکن لارجسټ ارګن د مو ته پته ایکسټرنلی موجود ده خو دې دو کمپوننٹ یو تم فزیکل کمپوننٹ وایو بل تم کیمیکل کمپوننٹ وایو یعنی فزیکلی من کئ چې هغه ته مخې ته دیوار په شکل کې او صد سي کیمیکل پروډوس کی چې دا غي د وجم دا جراثیم من کیږي فزیکلی به سکن څنګه من کئ دا غي درې لیئرز دي یعنی دیوار دی غټ کنه درې قسم پلاستری دي به بهرنی اپیډرمس ته بیا ډرمس ته بیا هایپوډرمس ته که بهرنی لیئر تم وګورو هغه قدرت سي روخ کړي دي کنه چې اپیډرمس ته دا غي دا دیوار چې دا خخت یو بل ته ډیر نږدې پرتی دي نو جراثیم په انټری نشواله دي په مینس کې ځایونه نشته نو موږ وایو دا اپیډرمس ته کمپیکټ لیئر دی دا پریوینټ کوي دا دی بیا هیلپ سو کوي لاندې ته ډرمس ته هغه دی سپورټ هم کوي په ډرمس کې هم خبردار چې ګلینډز دي پکې لکه سویټ ګلینډ دی لکه سیبیشیس ګلینډ دی هغه څه کارونه کوي هغه خاص کیمیکل پروډوس کوي چې هغه بیا موږ په کیمیکل کمپوننټ کې وایو چې هغه هم هیلپ کوي بیا هایپوډرمس لاندې نه لیئر چې دی هغه د ایمیونیټی په حوالے سره دومره امپورټنټ نه دی خو د سکن امپورټنټ لیئر دی او د لپاره
சப்போர்ட் ஒர்க்கை பைக்கு செய் ஃபேட்ஸியோ கனெக்டிவ் டிஷ்யூ இந்த தயவோ போன்ற நம்ம ஜிதாவு லிக்கில கை இபிடர்மிஸ் கிவா அவுட்டர் மோஸ்ட்லி எரு லிக்கிதா டுல் நம்ம ஹர் தே ஃபர்ஸ்ட் கண்டேக் கி சூப்பர் இஸ் இபிடர்மிஸ் देखिए मल्टीपल लेयर ऑफ टाइटली पेक्ड सेल द सिलुनाडियर टाइटली पेक शिविजी दे ओबल सरा देखिए जरा सिम नहीं थले और बाहर पके से नूर सिलुने दी अगर डेंड्राइटिक सेल हुई अगर डेंड्राइटिक सेल इम्यून सिलुने दी अगर जरा सिम खुरी फंक्शन इस रे दसंग कार की दे एपिडर्मिस नो नंबर एक कार हो दा शुच दे प्रीदी ना कना दा नेचुरल बैरियर दे अगर इता मखित बैरियर दे द्वेम नंबर नेचुरल शेडिंग दे डेड स्किन की दा पासने लेयर ची दे दा डेड की गी और दे शेडिंग की गी दा दा ला पासने पट द मार ची संग पट गोर जी दिस इंसान नम पट लरी की गी और दा पासने पट या पोस्तक के चिस्तान लरी की गी पदी द पास बैक्टीरिया नासी अवा बैक्टीरिया हु मुसरलान दी गोर जी गी संची बूटे पानी गोर जी जड़ शी और नाइट्रोजन सब्सटेंस पकिरा शी पानी गोर जी मुंगो एक्सक्रीशन ही होको कना फायदा ही होकड़ा दिस इज मुंग द स्किन द लपास लेयरम लग लग लांदी दुड़ो गोर जी शेडिंग को दागे फायदा से की गी जरासी मुसरम लांदी गोर जी गी बल पॉइंट मुंग वो चीज़ दे एनगल्फ द पैथोजन बाय डेंड्राइटिक सेल अब दबार डेंड्राइटिक सेल चीज़ अगर पैथोजन खुरी हो नो लंबे खबर खुदा शो जमुंग पदुम र जरासीम को वो सो खुजमुं ब्लड तन रसीगी पर स्किन पत्रू अगे वजह दार चीज़ स्किन दुम र सख लेयर दे बार नेक्स्ट पर डर्मस ते डर्मस के इंपॉर्टेंट पॉइंट था तदाली के लिए यो दे कि कोलाजन फाइबर्स दी जगह स्ट्रेंथ प्रोवाइड की स्किन था वो दी पासनी इपिडर्मस था प्रोवाइड सपोर्ट टू द इपिडर्मस पासनी लेयर ला सपोर्ट वर कई कंटेन ग्लैंड्स ग्लैंड्स डे रहम दी उस पे तफसील सरवायु او دا دریم هایپوډرمس چې دا خو پاور ډیفنس سیستم کې دومره هم نه دی نور سیزونو کې زموږ ډیر په کار راځي د سرمنی بالکل لاندې لیئر چې دی سب کیوټینیس طرف ته آی کی کنسیسټ اف فیټی ټیشو اینڈ کنیکټیو ټیشو پای کی فیټی ټیشو دی او کنیکټیو ټیشو دی دا فیټی ټیشو او کنیکټیو ټیشو سپورټ ورکې دی نور دواړو لیئرز لا دا خو یو فزیکل بیریر وس کوم کیمیکلی سوچو کو یعنی چې کیمیکل کمپوننت کم دی نو دا دو گلین دی دا دو گلین په دې ځای کې پراته دي په دې اپیډرمس کې لټ سے دا ستا سره سویټ گلین دی او یو د سره بل له دا بل ریډ والا شو لټ سے دا سیبیشیس گلین دی نو دې دلته سیزونه پروډوس کی او بهر لیږي دی اپیډرمس ته څه پروډوس کی سویټ گلین دی دا پرسپایریشن مو یو غن پسینه دا سویټینګ کوي دا د سه مواد پیدا کوي چې هغه سیلاینی دغه پی ایچ کمی اسیډی کی او سیلاینی یعنی مال گئی پکی نو په دقه نمکیات والا ځکه بکټیریا گروت نه کوي نو دې پر سپایریشن یو فائدہ دا شو او لایسوزایم دی پکی کم چې په سلای واکیم کم انزایم دی هغه لایسیس کوي د بکټیریل سیل وال او بکټیریم لکای نو په دې طریقه پر سپایریشن چې دی یا خوله چې دا پسینه هغه ستا هیلپ کوي بکټیریا ختمي دویم نمبر پر اسکن کې اوبل گلینډ دی هغه نوم دی سیبیشیس گلینډ سیبیشیس گلینډ کار دادې چې د سیبم آیلی خاص قسم آیلی هغه پروډوس کوي ته سیبم وي یلو کلر دی د سیبم څه کوي کیپ د سکن پلایبل انهانس د فلیکسیبিলিটি لوور د پی ایچ دا به سکن نرم ساتي او لکه کوالټي والا به ساتي فلیکسیبিলিটি به پکې الاسټیسټی به پکې کده سینه وي او دا ان الاسټیک وي بیا به دی دا به ماته دا دی به ویر انټیر کېدو او چې سکن ماته دی چاو دی دی نو بیا پکې جراسیم د نن نتلو نو لہذا دا سکن چې دسی برابر درار چا د وږي پدې کې دا تیل پیدا کی کم چې تچې موږ سیبم وایو دا خو کیمیکل کمپوننت شو د سکن موږ دوه کمپوننت یو فزیکل او بل کیمیکل اوس د دین علاوه لکه سکن د انټیک ته کټ شوی نه د ماشا الله برابر د کټ شي بیا په مخه مخه سره لګو س پایوډین او س ډیټول چې د جراسیم لاندې شي خو کټ نم دا بیا په کوم سره س سوریش تیل کړه خلی په شکل کې لکه د پوزي په شکل کې لکه د غوک په شکل کې لکه د سترګي په شکل کې لکه د یوریترا په شکل کې نو په دې ځایونو باندې هم جراسیم انټری وي نو قدرت تل نم فرست لاین برابر کړي دي څنګه ډیر مین پسې چې دویم دی هغه ډایجسټیو سیستم دی موږ په مخه خوراکونه خورو په خپل سیزونه د نن خورو نو پای کې جراسیم هم دنه ناراضي نو دا جراسیم خو د سرمنې نه پاش شو نو څوک پیمانه کوي دې له قدرت لومبۍ سلایوا پیدا کړی دی چې په خوله کې څوک دی سلایوا پای کې لایسوزایم انزایم دی هغه لایسوزایم بلې دی بکټیریا د وال ماتی وینټری ته وینې پری دی لیټ سی ته زر زر خوراک کو او ډیر جراسیم هغه پاش شو سٹمک ته ورسیدو نو په سٹمک کې د بیا قدرت اچ سی ایل تیزاب دی هایډروکلوریک اسید ایو ته پیدا کړی دی نو هغه د پیتوجین کل کوي بیا التا نور انزایم هم دی لکه پیپسین شو هغه ډایجسټ کوي یا بیا التا ګډ بکټیریا دی هغه بکټیریا او ته زین ورکي چې زیو ته نور کوي نو دا بکټیریا یو ته فوډ د پاره کمپټیشن کوي
نو دا کم ملمنی بیکٹیریا چی دی کم دا پیتوجن چی دی دا التا گروت نشی کولی نو دا ټول مونږ د ډایجستیو سیستم سره ریلیټډ وی چې که په خوله باندې بیکټیریا دنه نشي نو سلایوا سره به مقابله راځي التا لایسوزایم دی هغه بیکټیریا لایسیس کوي د هایډروکلوریک اسید سره به راځي هغه پیتوجن مړ کوي ګوډ بیکټیریا دی چې هغه سره کمپیټ کوي د شیلټر او د فوډ لپاره او انزایمز دی په ډایجسټ سیستم کې ډېر شي انزایم دی ډایجیشن کراوي بس که بکټیریا کې لګوم پروټین نو ډایجسټ پې کی لکه پیپسین به ډایجسټ کی نو ډایجیشن یې کراوي اوس د دین علاوه که پر اسپایریټری سیستم موږ په ساه کې لاړو ساه طرف ته نو هلته به څوکي هلته د دې لپاره دوه امپورټنټ سیزونه دي یو میوکس دی میوکس ټیکی سبسټانس دی که نه د څنه پروډیوس کېږي د ګابلیټ سیلونو نه او په ټول سرفیس دی دننه نو چې ته انهیل کوي بکټیریا نه واپس کې ټریپ کېږي په میوکس کې او هغه میوکس په بیا بار ته څوک راوباسي هلته واړه واړه د ویښتو په شان شکلونه دي هغې نوم سیلیا دي هغه سیلیا بره داسې بیټنګ کوي اپوړ او د هغه بیټنګ د وجې دا میوکس ورو ورو ستا مرۍ ته راځي او مرۍ کې چې ته مخصوص کړي نو بیا د سپوټم په شکل کې لاندې توکي نو چې ته یې توکي نو تا څه توکړه په اصل کې جراثیم دي توکړه دا ته چې سپوټم توکي نو په دې کې ډېر شی سم دي په دې کې ډېر شی بکټیریا هم دي نو لحاظه د نن نه اخوا چې ته کلم سپوټم مرای لراولی نو توکای تیروای ما چې ته میدی ته بوزي که میدی ته دی او خوړو نو بکټیریا دی بیا او خوړو ال ته هم دا غید لپاره بیا سړي اچ سی ال دی خو خبره دار شي ته توکی دویم نمبر دلتا دا خو فلټریشن او اهم سی سنیزینګ هم دی کله کله فارن پارټیکل زمونږ ریسپایریټری سیستم ته زی نو دا غید لپاره دی سیستم سکی اچینګ کنه هغه چینګ ولې راځي چینګ ځکه راځي چې هغه دا سنیزینګ د وجې د لاندې نه په تیزی هوا سره هغه فارن پارټیکل بهر راولي د دې نه علاوه ادرس په انډر مونږ آیز وایو په سترګو کې خو سیزونه ځکه نشي دنده کېدی چې د هغې د پاسه آیلیډز دي او ایلیشیز دي خو که بیا هم دننه ځي نو بیا څه څوک دي ټیرز دي انسو ده اوښکې دي هغه اوښکې چې ته جاړي نو د هغې سره بهر راوځي سیزونه ایرز غوږونه دي څنګه چې تاسو وایي جړه شروع کې چې دې سره به جراثیم راوځي چې کله څه شی فارن باډي لاړ شي نو سړی جاړي سړی نه اوښ کې اسیم راوځي یو غم والا اوښ کې دي ایر چې دي غوږونه هغه غوږونو کې ویکس جوړیږي پکې پکې خاص قسم ماده جوړیږي کله کله چې وچ شي نو بیا درد هم کوي که نه ویکس نو دا ویکس کوي دا جراثیم ټریپ کوي د ځان سره او چې ټریپ یې کوي نو بیا ته بهر راوباسي یورینری ټریک اوس که د تشو بچازو په لاره جراثیم ورسم شي د تشو په میچازو په لاره چې جراثیم زی او ته برابر وبس کې او برابر میچازي کوي نو هغه میچازي د ځان سره واپس راوړي دی رواني برزي او ته په پاس نه میچازي کوي دی لاندې وزي نو لہذا دا نشي رسیدي هغه ځای ته نور پر پروډکټیو سیستم کې د ننه بیا د سی پی ایچ ته په وجه نه کې اسیډیک چې التم جراثیم گروت نه کوي نو دا قدرتي فرست لاین ډیفنس ته په باډي کې مونږ وې کدا کامیاب شي نو بس جراثیم به ختم شي روزانه دا په زرګو جراثیم زمونږ نه لري کوي د دې مونږ ته ډیره فائدہ راخو کله دا کراس کې نو مونږ سیکنډ لاین ډیفنس وایو چې په وینه کې براغې د پاره سه نظامي مونږ نن ایمیونیټي وی راغې مونږ ډیفینیشن وی چې دا سره ایبیلیټی اف ان ارګانیزم ټو ریزیست ډیزیز ټو ریزیست پیتوجین او داغې نه علاوه کینسر سیلونه مباسي او داغې نه علاوه کوم چې ډیټ سیلی هغه هم انګلف کوي نو دا د چا خبره مونږ وکړه د ایمیونیټي بیا راغې مونږ لاینونه وی فرست لاین سیکنډ لاین او ترډ لاین فرست لاین ته نن مونږ ډیسکرایب کو چې داغې کمپوننټ چې یو پکې سکن دا ریسپایریټری سیستم کې سیلی او میوکس دي او په ډایجسټیو سیستم کې ایسیډ او انزایم دي بیا مونږ د سکن خبره په ډیټیل وکړه چې پای کې فزیکل کمپوننت او کیمیکل او فزیکل کې مونږ دوه وي یو فزیکل کې مونږ درې لیئر وي خو دوه امپورټنټ وو اپیډرمس او ډرمس او هایپوډرمس نو اپیډرمس خو کمپیکټ سیلونو کار کوي چې هغه د پاس نه جراثیم دننه نه پریږدي یعنی یو سخت شانتي دیوار دی او بیا په هغې ته بهر کیمیکل څوک رالیږي په ډرمس کې ګلینډ دي هغه یو سویټ ګلینډ دی او بل سیبیشیس ګلینډ دی چې هغه سیبم رالیږي او سویټینګ دا غیس کې د خاص انزایم دی لکه لایسوزایم نور څه کیمیکل په کیم دی چې هغه ختمی جراثیم او دا غیر علاوه سکن کوالټی خصاتی انهانس کوي نو بیا جراثیم انټری نشي وهله بیا په ډرمس کې اوس تا ګلینو او بیا په هایپوډرمس سپورټینګ ټیشو بیا موږ په ډایجسټیو سیستم کې وی چې التم انزایم دی لکه لایسوزایم دی لکه پیپسین دی چې بکټیریا مړ کوي دین علاوه تیزاب دی چې هغه هم ختمی دی اچ سی ایل په شکل کې ریسپایریټری ټریک کې مین شی سیلیا او میوکس او میوکس یې ټریپ کوي او سیلیا بهر راوباسي او ادرس کې موږ آی ایر یورینری ټریک وی چې پای کې
फर्स्ट लाइन डिफेंस मिलावी की उजरासी में एंट्री निशी वाले होप चिदा लेक्चर बस्ता समझ के रागले बल लेक्चर अपुरी इजाजत राकई अल्लाह हाफिज़।